الحمد لله <applause> الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم. أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجهد والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على حبيبه محمد وآله أصحابه أجمعين مومنان <applause> رسول الله صلى الله عليه وسلم د سیرت مبارک اغه شوبت شاریه ت معجزات وېد رسول الله صلى الله عليه وسلم د رجمونه مده بیان شروکله دا مې مېلوچ معجزي د رسول الله صلى الله عليه وسلم بشمارني چې چې تاسو لري دونه غوښتلې څو په سمر دي سمر دي دی. تعداد یې نه دي دی معلوم روزانه به صادري دي نومینال حضور مبارک صلی الله علیه وسلم داسې جمعات کې تشریف فرما یو اوخره روزنه اور خو خلک جمعات ته نه پرید او جمعه تراټوش صحابه مونکي رسول الله صلی الله علیه و سلم لرزنه आवाज ورک وې دا وخه پریده د مالسه شکایت ور لیدخ خپل مالک صحابته خوش اوه را رسید مخامه خضر اسن که څوخه کې نه ده شان کیناسته دا غلانګ رمخ فکره حضور مبارک خپوس راکه خدا بللار شروع وای د مالک سوک دیو یفلانه جواز کړه او یتدی وخ باندې خوراک کم کې گیا ولا کم ورکه غی تیمم کم دا خورا... دا دی خوراک ځکه تیمم کم ورکړې خوراک کم کم دی او کار په ډیر کې و یدا شکیوی او یم دقه شکایت استه پسرو یدا سه مکه مسو د الله رسول چې څنګه تاسو وای غسبه کوو یو خوراک ولډیر ک دمه ولډیر ک کا او کار په کم کا. کار بدل کای د دینه بدل بیا په لګ وخت ډیر کار کشه چې موړي ودمۍ په لګ وخت بدل ډیر کار کشه دا معجزه او دنیا صحابه گرچا پیر دی ولید سليمان عليه السلام سره خو زناور خبره به کله تقریبا د ټول پیغمبرانو معجزه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه صادر شي سليمان عليه السلام پد جناتو باندې حکومت پیران بم تضل سزاګان به ورک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د شپې او جن نار سرکشه دیو کان افریتو من الجن یقیدونی ما تنگه د شپې راش وی دی لاسنه کلکرونی او صلی الله رسول صلی الله علیه وسلم رونی ونه اوس په څنګه خلاص وي ما وی چرسه ګورم چې د برډه په دغه پوري ستنې پوري او طلب وصله تاسو ټولوینه وي سليمان عليه السلام دعا خوخه قبول کړی د زما رور دی پیغمبران ټول زما لون دی وي پاغه مې زلخه پښې پرې مخود سليمان عليه السلام فرمایلی دی قران شریف کې داغه دواره غلې خدای پاکه مال دا او قوم تاسرا کې چې قیامت درځي پوره د بلچانی دا دعا قبول شوه کله دا جنات خو باغتل سليمان عليه السلام او دوه یې قبولې شوې نو طاقت په له خدای ورک او معجزه ورکړه ولي به پر وخت مؤمنان یو پهلوان په پا عربو کې روكان دارلومت مزبوت پهلوانو ده تمام عرب لوی لوی پهلوانان راټول د د سانی پهلوان بل سوکنه دی وی د الله رسول صلی الله علیه وسلم رکانس ابن حدیث میوره نقل لی په حدیث کتابونک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د کافروبم پټکیوال ابو جهل بل سردار غټ پټکیوال دا, دا سرداره د دا مشرې او نشان نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا خلک پټکی وحی خو بغیر د ټوپې نه ابو جهل بلان د ټوپې نه د دا نورم داش زموږ پټکی د ټوپې د پاسر دا حدیث تدنا نقل رکا نسب وي دا الله رسول الله صلی الله علیه وسلم زخه ناپویمه علم منشت خلک پوهه دي څوک په خوانو کتابونو نه خبردار وایي ز دې ناپویمه ز ستاسو په موجه زبانه د موجه زو بنزما دغه کار نه کوي د مخ پوره کار نه کوي زخه صرف په پهلوانه باندې پويګ نزه یو معجزه طلب کو هغه بداسي چې ځې په پويګم او يرسه شي او مال په کوم لري رضى الله رسول الله او مضبوط وجود لري او رسول الله صلی الله علیه وسلم را پاسه را پاسه سادهج आम्ही اچولي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم الستوني دا شر اخکل وی را مې دانت صاحب شپ تا وتومې د الله رسوله ته ټولې تي وجود دې د او د هوتورس پوره دې چاره چولې نه دی ته الله رسوله د پمخ کې هوتېر کمزور ښکار دکر مکه ابو بکر صدیق سیبی حضرت مناسب نه دی ته نه دی مناسب کبډي کلې د خو کبډي نه دا کړې خبره کومه ده ګوستي کله دا خو ګوستي نه ده شو را ميدان ته شو چې را ميدان ته شو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دي رسول الله صلی الله علیه وسلم تر رسیدل ایوه تدققه ته لاسک او چې لاسک ده دغه ځینغه وخت شلولې خپل ځمکه که هر یان شو دې په سمج کې نه ته چې زرا وې کلمه وې وې نه ما خو معجزه ونی دې سمج کې نه راځي زملا چاره واچول شارا چولې نو ترس ما له په کبړی راځي و ایتمه روانې چولې وینبیا یاره بس بیا راغي بیا دې موت نه ولي دقه شانتکین او پسینه ولله اس کې خو هغه سینې نه لاس نه اخوزیدین و یداخوس الله طاقت وداغ الله طاقت ته معجزوي کنه دا زمو دیند دې ته دراغاله هغه کلمه شړک شادو الله الاه الا الله بہادر او نڈر دا س پیغمبر دغه غوري پیغمبرانو کې دا سړی نه تاريخ دا سه حستي پیغمبرانو کې نه دته راځي په یو جنگ کې یو جہادو هغه کې صحابره روستو شي نا خبرو د جهاد غزا اخوه د مخکزي ديبوس مخکزي او یو خطرناک دره لاند دیداس دی, دی پاری کې را روان دي او د ټول ملک نه تکړه تکړه تیر انداز کسان را جمع کړي هغه بر په درو کې کېلولې غرونو کې یو خوا بل چ څنګه دی ور ور رسیدل دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سپینه قچره او صحابي مخ کې نیولې دی په تشریف فرما دي روان او هغه دغه زینغه شله شروع صحابه را رسو شو ټول اوس په بل تنظیم کول غواړي چې دا په بل تر په یاراتل غواړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم پاږې مخ کې روان ا صاحبی ته ویدہ کاغو دا الله رسول هغه شي دیداس وېشابه مخکې مرکه ا صاحبی ضرورت نشو کول رسول الله صلی الله علیه وسلم د قچرې دراکوشو پخپلغه غچرونیو له مخکې روانش یو صاحبی ته داسې چاوې دې مو به کافیرانو کې چاوې تاسو خو هغه جنگ کې لګرار اوسه شوو و او ته وېک درا رستې کې دو ټیم مو مونږه را رستو شو خدا د الله رسول نه دراسته شه زمونګي مان پدي دي مونږ په کېมายا دوه د الله رسول او استشه شه یو وخت کې نه دروست د بهادرې په حد تمام د ضرورتیا چاوې په مدینه منوره کې لخر را روان او په مدینه منوره حمله کې د اسبانچه زنينو سړي پنيشي tle obiadona lori awona tesho pe bilkul lishid le رسول الله صلى الله عليه وسلم د اسره دي خوک تشريف فرما شو اسبان اسي وسغله دي لخر لمخه لورس تلو به خوچ ټول جوړې دوه واخ کینو دا خو ټول رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جوړه ده کله جنگ کي خدا سره کې اچکم اي. طرف یادو پاګه طرف پې لا لذي لخکل ز پ مخ ورزو دیر تیزه بهاله په بللار په بللار کې چا په ټوله لارو صحابه ته وی لخ کړ نشته دا لري زیاتره ضرورتیا خبره لخکل سوک مخه لټلیش دا څنګه او خلک تغتی او بیا چې دا پر سرا روانه هغه وکه هراکل د روم بادشاه دی دا سپر پاور دوی په مدینه منوره حمله وکړه او چې نا خبري را روان شو را نږدېش مدینه منوره ته خبر راغ رسول الله صلی الله علیه و اجازه حمله حمله پر سره روانه هیرقل بادشاہ التهیرقل ته دوباره په تولګیږي دو چې مدینه منوره تخر رسول الله صلی الله علیه سنت خبر لاړو دومره یو یری د چا واپس تښت اب بادشاہ جو گرچه پیر فوجونو سره رسول الله صلی الله سنت جمعات کې تشریف فرما پزما ک باندې خوب کئ داسې چملا چوانا غریب باندې متشریف فرما او دا غریبی ده چې چملا باندې بزس هاتلې هغه بزس باندې تبعیږي باندې ګایا وات شول شه د خورو کې گینه چې ده وخره غریب باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې اړه خلګو مبارک لګ دا سي فقيري ده دا سي غريبي ده او دا سي دنیا له لا تور خړې دیوالونه د کور د کجولو د پانو پوزي ځولان کړيدي هغه په خټو لیو کړيدي دا د سردار دو جهان صلی الله علیه وسلم کور مبارک اخوا سوپر پاور دی او تختې دوه پس مؤمنانو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تشریف فرما تاسو بده خبر اوریدلی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم سره د ولکوالنه د دې مرګتیاوه صرف دومره خبره شوهره چې تیر اشتیا د الله رسول تعالی دی چې پیغمبر یې بیا بس ابو بکر مرګه مخې سره مخې سلیمان لوړې هغه سموجزات دانه د دا طلب کړي نې سلیدل دې سم نه اته ولکول نه خو کسه برکات غریدنه هغه هغه ته پټه ودغه وخت کې څه دلیل نه دی طلب کړی روستو بیا چتا اسی ناسو ده خوشتبه سره خبره وتوید الله رسوله زمو متعلق تاسو سره موجود ده چې غا صرف ماسره تعلقي بس چې صرف په ماسره تعلقي تاسو موجود ستاسو سره وتوید ته پلان یې وکه شام ته تلوي تجارتل زره سره نو دیو زم تجارتونه کړی زره سره نو مته تجارت لا تلوي شام ته په شام کې تاسو پی خو بلید او راهب ته دی بیان در راهب د غیر د اهل کتاب لوې عبادت گزار او عالم او بزرګ ته وای هغه وخت کې هغه په حق او ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم لا پیغمبره داوا کړي نه ا په حق دین باندې وای واخک د و ل و ر و و ت و ی ا ک م ا خوب ل د ل یته د کوم وطن ی غ ر احب و تو ی و ی زخد م ک ی مکرر و ی د سمر پاک وطن د غلت ک بدیر پاکه حستی پیدا کی د لیر پاک وطن دغه پاک پاکه خلق و وطن ده و ی م ا د س خوب ل د ل د دې تعبیر سره وی تعبیر دا دی چې د هستی په دې دنیا کې نو ته به د ټول نلومبري مرګ لري او د ټول نه اخیری مرګ لري او وخت ووصرته او داغه نه پس به بیا ته د اغلومبي خلیفې دا, دا لري خوب تعبیر نبا بکر صدیق چې د الله رسول چې ما سره تعلق دا سه معجزه ستاس تاسو چمه ته کار کې وې د غوپ ته په شوم کې چې د دې لو راحب ته بیان کلو د غوپ چې کوم دی کنه دا زما ستا متعلق معجزه او منال ابو هريره رضی الله تعالی عنه چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د دنیا نشریفی دا خبر وګدله دا بچ ته بلی جمل وک مختصر خبره یو بی بی اور زرا له دا الله رسول زما یو زوی دی زیدان سره دوست ده دا زم له یو داسې زلمه وې د ماخام دوډه چې مون خروې دغه وخت کې پدې او چپراشي چې د مرګ چپي رو غړزي کیو چې غلته دی د لیوان توپ خطرناک چا په پېداس د لیوان توپ د ډاکټر صاحبانو وچ دین د نخکی بڅدی ولا نشي ورکی چې لګدمش مستقلی لجنستس د هک حق... قدیم تب کې په خوانی سزا څه نسخېشتي اکثره خلکو توخوم نګزارې پکې غکې چلیک لګې سري چې ډېر زیات لیونی شبېګرانی ودا نه ساکنه لیونی یو خدای خدای په محبت کې لیونی اګه جدای ایت مجذوب وای اګه جدای مجذوب د خدای ولی په دنیا نه پوي بقبل حالتك يا خو ذلغلیگی چپوی گم یو شاعر و ولقد امر على الديار ديار ليلى اقبل زل جدار و جدار ما حب الديار شغفنا قلبي ولكن حب من سكن ديار يودا سلیوانی ادا خپل ما شوقي متعلق وي زيد ما شوقي متعلق ولقد امر على الديار ديار ليلى ليلى كل ترى المختصر وي وخلق وقبل زل جدار وزل جدار كل يودي والخلم كل بلدي ما حب الديار شغفنا قلبي لما دا زلشي چودي دي وظلمي سري دي دا دې کلی وجه نه ده نه ده دی وجهه ولكن حب من سكنت دياره دي کلی کی چس وکسیږي اگر ال سر سره لري زکه مې دې کلی سلام محبت یو داس لیوري دلته سکه اغه زين راضي دي دي ناراضي یو دې بل دې مديني مولوري نه بخلک راتله مکه موکزه میته مونږ ولدي دې كن نزدیکی یو ته اغه زين راضي مونږ کلی کی دشمن نه بوجه حل کلی کی دشمن ته اغه زين اخلاصي و راضي ته کلی مه زکه خوښته جدل ته زمام محبوب وسه وکلی باندې زس کوم چې محبوب پکینی دا خو چې سیندو زچا ده مخي نو د ام خلق ته لی و انی خالي نو خلق ته وبلی و انی خالي خو داغه مزه داغه چې نه ته پوسوکه چې له چا په دله کې محبت یو مثال به تاسو یو سیندوی یره زمام خو ګټ ترکاري خو خره ترسکونه راڅونه ترکاری مې لري خو خره چلي مرچکی پک مثلا نری وخه خلګ دير فوخي دابه یا او سره شي چې کوم زد لري خوخ دیږي جوړ کو پخ شو پر کلی پخ شو او دی اخري بل <سؤال> سړی د دغه د خپل <سؤال> نه نه خبر ځکه چې دین وړیو چتې سولک سولکې ټولیم پراګري نو چې بل سړی ګوډه په تکلیفته دغه خپل مزا غنه ته پوسک اچې څوک چې سکیږي خو نی سکه په تسکلیف کې دغه خوانده غته پته ده ته په تسکلیف ته نه خلین په کاوه او څنګه مره کاغو پوزم په کاوه له سونو تسکلیف اچې څوک خوري غته پته سره کته کوه لا ته کینو لا وړي روان کار دې ست په ماتي حقوق بش اچې څوک یې ملاحظه غته پته دي کې چې مخال مزره لره دین او پر سر هغه دل تناست ده ته پته ده تله دی خو مزينه خبرني تا لا سکل نه ده دغه مثال دي نه دین ټول د قشانت نهست دلته په خو ايندوانو ايندوته چه... بچي چې دعوت ورکو مسلمانې ده به اغه نور وتوي بیا وتم د پشکاله د الروجي نهسي نو هو ګران کار ده له پشکاله د ال وروژيني ولغه د پاره ټولې دنیا لپاره ګران کار دی ولې څوک چې په شکاله د الروژيني شي او په خوشاله غته پکې کوم مزل اغه نه هغه خبره پټریکټر کې دودلې بیل چې وای نیم لا هوږي کیسمنه ما سوتن چې تراوت شي ختم شي ختم تشیر دلملا هوږي د هغه مزلې د هغه تاسو کېوب بلچینې شوالي بیا په ملاد دردي او ټول شپدل ته تا ختمته ولري د دې دیم دی مزین خبره د هغه مزین خبر, دا, خبر دا کار کیږي د زړه په یو جذبې سره چې زوکي جذبې اکثره د مشرانې ټولو مرکار کړي اکه شران او تی بابا کینه هغه بیا رپیږي ټول کار بکې اکه شرانې نشکولي موږ نه دولنه کی ای دلی والی بابا پریدا بابا بیا لګی د دز سره جذبه دا تصوف طریقه دیم داسې شي چې دا سړي د خپل پاکي د سره جذبه عبادت سره پیدا شي او د محبت سره عبادت کړي بیا ورو ورو ديته وروسی چې دی دیر په خوشاله سره ګونا نزان بچکی او په خوشاله سره عبادت کړي په تکلیف سره نه په دې کې و ته مزای چې سترګي بچکی په دې کې و ته مزای چې دی غیبت زینب میدان نپاسی پدې پا کې وته مزای چې ګونان ازان بچ کړي په تکلیف سرنا بشوخه او پدې کې وته مزای چې د شپې بلستنو ورته الله ته دري کیه د تصوف طریقه په زړه محنت چې د صحابو شو دي دی د دې تسری جوړ کی چې سره په محبت سره عبادت کړي کبل ته ګران کارخانه په وڑی په ګرمه کې وته ګران کارخانه اچھے سو کې کوي هغه د دې مزه نه خبر دی. الله لي خلق المحبه د الدين د محبتنا ودخلنا لمحبتنا ولله د رسول صلى الله عليه وسلم ليشقوا د محبتنا زمون د زونو بري پور بري خبردار آه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين محمد وله واصحابه اجمعين يا ارحم الراحمين زمون الله زمون د ټولو ناراضی الله داسه راضی شې چې کلر ناراض نش الله ارکارم استاد رضا د فارک کوم استاد رضا خلاف کړ دی الله مونږ ته نه بچکا او د بسکی دوه حلاوت وب نصیب کا استاد عبادت او هر کلی عبادت حلاوت او مزه زموږ نصیب ک د ټولو ناراضی ش الله زمون د ملک خداداد پاکستان حفاظت وکړه الله چې سمره مرګری دلته راغلی دلته ټول را حاضری قبول که څوک نږدې زینباز مرګری دلته زینراضی څونه قدمونه غشتي تاسو واغشتل الله د خپل محبت پاغه ټولګي کې ورواچو او ذاته ټول ناراضی شه د بخنی فیصلې راولېګه د فلسطین مسلمانانو غیبی مدد وکړه کا. د کافرانو خلیدا سازشونه ناکام کړه اسلام پورته کا مسلمان پورته الله تاسو بدر کې مدد کړی الله تاسو ابرهبا نه بابیل نه په هیڅ نه د مظلومان چې اوس نن مظلومان دی لوې تاختونه ته غیر چا پی د دې مظلومانو چې د استاد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتيان دي دی دیمه دی مدد وکړه او په دې کافرانو باندې سایخې نازل کړه ته مونږ د ټول ناراضي شته داسې راضي شې کله را ناراض نش يا رحمر رحیمین ایمان من را امین کو منکرن فل یغیر به یده څوک ومنکر ويني غلط کار ويني لکه لن فلسطین کې غلط کار شروع دي او ظلم شروع دي بلاست موني کې چې لاس رس و ইলم یستته فبلسانه او په بیان او په دعائه کدا تاخته نلري بیان او کا دعاو کا جب او خزا و ইলم یستف بقلبه ذلک خبه دغه نه کړه وذلک ازعف الايمان داخلي من حصره چې په زکه یو بد کار ته ته بد کار نه شي نو دا د دین وبنن سواد لغت د غناکار او غلت ظلم دا بل څه شي اهغه لوی ظلم دي او په دې باندې ظلم دي چې کومه له صحابه قربانی ورکړي چې کلیمې ولې وي ته مسلمانان کلیموي جوړ مې داله الله تا په بدر کې مدد کړي الله تا په ارواح کې د خپل محبوب صلی الله علیه و صحابه مدد کړي ته په 1965 کې د اسلام د مسلمانو د پاکستان مدد کړي الله دا وخت کې چ څنګه مددونه تا وخه وخبا په وخباني کوي دي سره خپل مدد شاملي حال کې دي سره خپل مدد شاملي حال کې زموږ نه راضي شالله تمام عالم نه راضي شي د اجتماع پر د جمه دعا او کې ته خدای د اسلام د لوی طاقت سبب وګرځي سونه خلکو دي کې مدد مخ کې کړی د اوس کې په ستريکي او ځاني مالی خدمت کې الله پاک دا ټول قبول کړي لوی فی ادی په مرتب کې د عالمگیر خريص هلته پندال کې خدمت کې سونه رزونه لګياله تکنالوژي مرګري مو سره دي او د بهر مو سره دي دي تم دوه کې चले دوه له جهان خشت کې د مونږ طالبان خدي خاطر فلونه ده باجول او د خواد کواته وزیرستان نار او پښې اوس دغه اصوات او دیره دې طرف ته دي تم دوه کې چې الله په خير سره واپس راوړي سونه خلق د اجتماع ته رازي نه الله دې په دې لوري خير سره واپس راوړي او دک جولې دې خوره پاک واپس بوزي د ایمان دا دک جولې سره دې خدي واپس کې د خپل موستاده محبت دا ګور چې له سره د خدای پاکه واپس کړي د زلون چې چستا محبت او استا معرفتي دا څونه خدای پاکه واپس کړي او دا استا د محبت ټول دنیا کې خور کې او دا ټول ناراض شي زموږ مرکزن کدن خبر حشر د آرام راحتو ګرځي د دین د ټول مرکزونه حفاظت وکړي دین خور کې تمامه دنیا کې د بی دیني اړي ختمه کې تمامه دنیا کې سوک استا د دین کار کې الله امداد نسته او فرمایي سوک لکه علم توفیق ورکي وصلى الله على خير خلقه محمد